अल्हम्दुलिल्लाहिल अलीय्यिल कबीर अल कबीरिल मुतआल। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी ला शरीक लहू फ़िज़्ज़ाति वस्सिफ़ात। वस्सलातु वस्सलामु अला मन उर्सिला बिलबराहीन वल बय्यिनात व अला आलिही व अस्हाबिही व अहले बैतिही अत्तय्यिबीन अत्ताहिरात। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वइज़ क़ाल इब्राहीम रब्बि इज्अल हाज़ल बलद आमिना वज्नुबनी व बनिय अन नअबुदल अस्नाम। रब्बि इन्नहुन्न अज़लल्न कसीरम मिनन नास फमन तबिअनी फ़इन्नहु मिन्नी वमन असानी फ़इन्नक गफ़ूरुर रहीम। रब्बना इन्नी अस्कन्तु मिन ज़ुर्रिय्यती बिवादिन गैरि ज़ी ज़र्अइन इंद बैतिकल मुहर्रम। रब्बना लियुक़ीमुस्सलात फ़ज्अल अफ़इदतम मिनन नासि तहवी इलैहिम वर्ज़ुक़हुम मिनस्समराति लअल्लहुम यशकुरून। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून वसलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जिस दौर पे नाज़ा थी दुनिया अब हम वो ज़माना भूल गए। औरों को जगाना याद रहा खुद होश में आना भूल गए। मुँह देख लिया आईने में पर दाग न देखा सीने में। जी ऐसा लगाया जीने में मरने को मुसलमान भूल गए। इंतहाई काबिल इज़्ज़त काबिल एहतराम उलमाए किराम और ममलकत सऊदिया
د دې ښار ریاض او د ګردو نواحنا راغلی زما د جماعت اشاعت التوحید والسنہ غیرتمندو مشرانو کشرانو ځوانانو السلام علیکم. زه په دې نیت راغلی وم چې عمره به وکم او بیا به واپسی کوم، خو د دې ځای ملګرو خاص کر د مولانا جواد صاحب او د ریاض امیر صاحب او ناظم مولانا امداد اللہ صاحب او مولانا اسمت اللہ شاکر صاحب دې ملګرو ډېر زیات اصرارو چې ته دې ځای ته حاضر شه او موږ ته د قرآن او د سنت یو څو خبرې به وکړي او د ملګری به تا هم ویني ته به هم ویني او زمونږ دې کار ته به هم لږ وګورې. نو بیا زه چې راتلم د عمرې نه یو روز دو مخکې زما استاذ او زما شیخ القرآن والحدیث حضرت مولانا محمد طیب طاہری صاحب حفظه اللہ تعالی ورعاه واطال اللہ عمره اغی ما ته ټلیفون وکړو کورم ما ته وی چې د ریاض ملګرو لبا خامخازي ما وی دا خو ډېر لري ځای دی د 1200 کیلومیټر لار ده وی چې خیر دی په ګاډي کې اړو مزه په جاز کې لاړ شه خو زه به خامخا دیلا ما وی ټیک تا الحمدلله نن غروز رالا ستاسو په دې خاسته او خوندور محفل کې حاضر یم او ډېر خوشاله یم او د الله نه ډېر زیات شکر گزار یم او ینم چې شیخ سے ما ته ورشه نو واقعي د زړه نه مې دعا وخته چې واه شیخ القرآن الله دې جن نورم زیات کا د قرآن د خدمت د پاره چې ستاغه आवाज او مشن دې زې ته راغله دې او د وطن بهر پدې مملکت سعودیه کې داخلك چې خپل مزدوري لراغلي دي خو قربان ستاد د مهنت نه قربان ستاد د کوشش او د اخلاص نه چې چاله د پلاس کې قرآن ورکړې ده هغه که مزدوري هم کوي بیا هم نن قرآن تناستي او په 22 مقاماتو نه زیاتو زیونو کې دلته د الله د کتاب درس جاری دی څومره لوی د الله د فضل او د احسان خبره درون په لکاو خلق په دې ملکی مزدوري کوي خو تاسو په ځان باندې د الله د فضل ته وګورئ چې الله رب العالمین در لپلاس کې خپل کتاب در کړی دی او ناس قرآن ته نو الله دې ستاسو په جون کې هم مال کاروبار او پر روزگار کې دې هم الله برکتونه واچي چې څومره په شکر ادا کوي هغه کم دی او چې څومره احسان د خپل شیخ ومنم نو دغه هم کم دی چې څنګه دې دا خلق د قرآن عاشقان کړي دي
څنګه دې قرآن ورله په لاس کې ورکړی دی او دې کار ته خپل کار ویلی دی. رونو خلکو ته خدا ښکاریږي، ګاډی او بنگله ښکاریږي، خو زما د شیخ دا محنت او د هغه د اخلاص تذکره نه کوي چې د دنیا ګوټ ګوټ ته د الله توحید ورساو. او قرآن عالم دی او که عامی دی، تاجر دی او که نوکر دی، هغه ته دا احساس پیدا کړی دی چې کته د زندګۍ په هره شعبه کې یا خدا الله کتاب سره به تعلق او نسبت ساتي، یا به د قرآن طالب العلم یا به د قرآن معلم اور مدرس. ما ستاسو مخکې د سورت ابراهیم یو څو آیتونه لوستلی دي، په هغې مختصر خبره کوم او خبره ختموم، توجه درنه غواړم. یو آیت د دې نه مخکې ما په مکه مکرمه کې په هغې باندې درس وکړو او هغه آیت دا دی، ربط پې هم واضح شي چې وآتاکم من کل ما سألتموه وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا إِنَّ الْإِنسَانَ لَظَلُومٌ كَفَّارٌ. وَآتَاكُمْ اور اللہ درکڑی دی تاسو لما من کل ما سألتموه ہر غص چی تاسد اللہ نغواڑے اوختلی دی، من کل ما سألتموه ہر غص چی تاسو ورطا حاجتوی محتاج ہے. نو داما نزک غردا چې ځنې څیزونه تاسو غوښتلي دي درکړي دي او ډېرې داسې دي چې بې غوښتو یې درکړي دي، چې محتاج یې ورته بې غوښتو یې درکړي دي، او دومره نعمتونه او احسانات یې در باندې دي انسانه چې وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. که چرې د الله نعمتونه شمارل شروع کی نو لا تحصوها، دا کولی شي چې 1 2 3 4 5 10 20 100 1000 خدا غي هاته نشي کولی، سرته نشي رسولی. دومره بشمیره انعامات در باندې کړي دي، خود دین باوجود ګیله او شکوه دادا چې نعمتونه نشي شمارلی، احسانات نشي شمارلی. داغین باوجود ان الانسان لظلوم کفار، یقینا انسان ډیر لوی ظلم کوونکې او ډیر لوی ناشکر دی، ظلم کوي ناشکر دی. نو چې کله د شکوه وکړله نو بیا درته په مثال کې د یو شکر گزار تذکرہ کوي چې ناشکرا ظلوم اور کفار مہ جوڑے گا، بلکہ شکور جوڑ شا. ظلوم مہ جوڑے گا، کفار مہ جوڑے گا، بلکہ شکار جوڑ شا، شکور جوڑ شا. سنگا لکا ابراہیم خلیل اللہ غندے اللہ دا خپل دی شاکر شکر گزار تذکرہ کی، وقی دا سے شکر گزار دے چی اللہ وی شاکر لانعومی، دا اللہ دا نعمتنو شکر گزار دے. ایواز دا نو چی چرتا گلونا پی وریدہ زکر شکر ادا کاؤ، پیسے بندلی پی وریدے زکر شکر ادا کاؤ، نا دا یو امتحان نہیں رائستو پا بلکی بل دا غین سخت
د یو آزمائش نه په بل کې اچاو خدا غې نه باوجود څه شاکر لانعمه شکر گزارو نو دا آغا شکر گزار تذکرہ وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا الْبَلَدَ آمِنًا کلچ ابراہیم علیہ السلام ہوئی اے ربا اجعل هذا البلد آمنا اگرزو دا خار دا امن والا دا مکہ خار دا سکا دا امن والے اگرزو دا امن ڈکی چے اہل دا دی امن والوی پا امن کیوی وَجْنُوبْنِي وَبَنِيَّ أَن نَّعْبُدَ الْأَصْنَامَ شکر پدی دے چی دا توحید اقرار کئی دا توحید پرچار کئی او دا شرک نا برات و انکار کئی دا ہم شکر دے چی توحید منے او بیانے دا سدے دا شکر دے او چی توحید نہ منی نو دانا شکر دے دغا وجہ چی مشرک پا کائنات کے دیر لوئی نا شکر دے نعمتونا پہ اللہ کھڑی دی دے وی دا پلان کی مڑی کھڑی دی پلان کی بابا کھڑی دی نعمتونا پہ اللہ کھڑی او دے دبل در تے نسبت کی دا بچے دا دی در نمیلاو شوئے دے بنیر نند سبا دا اللہ دا توحید الحمدللہ یو مرکز گرزیدلے دے خودل توم ڈیر تیاری پا ہارا گلے کوسا کی یو بابا دے پلان کے بابا پیر بابا دیوانہ بابا گوڑ بابا شل بابا شلمانو بابا پلان کے ڈاکو چی پا اول زلالم یو ملگری را تا قصو کرلا پچو کی تیر لگے دل یو طرف تا بنیر تلار پیر بابا تا بل طرف تلار تل دیوانہ بابا تا ما تا ملگری وی چی دل تا با پخوا دیر لوی قافلی او بسون راتلا او دیوانہ بابا لبتلا نو چی دیوانہ بابا لتلا نو پیر بابا مریدان با خپاکی دا نو بیا بے دا ریکارڈ غگاو زان لا او غری کارٹونے بے داوی چی پیرا بابا پتو پے ولا پوئے گے ریاض والوں پہ خبرو کنا نصبیوی وی پیرا بابا پتو پے ولا چی تا پریگ دیو دیوان بابا لزینا نو بابا سر لیندوم نو خود بوئے پتو پے ولا نو نا شکر دے انسان نو دا اللہ خلیل سوئی وَجْنُبْنِي وَبَنِيَّ أَن نَّعْبُدَ الْأَصْنَامَ اول امن غوختو امن اول غوختو او دویم نمبر کے توحید چی یا اللہ مال ریو ساتے ماں بچو ساتے او زما بچیوں بچو ساتے زامن دس خبرنا ان نعبد الاصنام د دینا چی بندگیو کو د بوتانو د دینا چی بندگیو کو د غیر اللہ اللہ د غیر اللہ د بندگے نمنگا بچو ساتے د اللہ نبی معصومی د صغائر و د کبائرنا نبی پیدائشی طور باندے چی دے معصومی دا نبوت دا اعلان نمخ کی ہم نو دا دی مطلب دا دے چی سنگا دی بچ ساتلیو دا غشانتے آئندہ منگا لرے ہو ساتے سنگ دی چی ساتلیو دا غشانتے آئندہ منگا لرے ہو ساتے لکا سنگا چی تاسو پا سورة الفاتحہ کے وے اہدنا الصراط المستقیم اللہ او خائے منگتا نیغلار نو سوک درنا تپوسو کی چی نیغلار شپیتا کالا دیو شو موز کئی نیغلار تا لیدلی نده تروسا پورے
نو مانا دا کئی چی اہدنا فی الاستقبال کما ہدیتنا فی الحال اہدنا فی الاستقبال علامہ خازن دا مانا کڑے دا اہدنا فی الاستقبال کما ہدیتنا فی الحال اللہ سنگا چے حلن وقت دے منگلا ہدایت را کڑے دے دغا رنگ منگا پا مستقبل کی پا ہدایت باندے مضبوط ساتے نو دا اللہ خلیل ہوئی وَجْنُبْنِي وَبَنِيَ أَن نَّعْبُدَ الْأَصْنَامَ اللہ بچو ساتے لرے ساتے منگا پا ڈڑو ساتے منگا ماں زمان بچی ان نعبد الاسنام دا دینا چھ منگا بت پرستیوں کو منگا دا غیر اللہ عبادتوں کو دا غی بندگیوں کو دا دینا منگا بچو ساتے زکا رب انہن اضلل کثیرا من الناس دے بت پرستے دیر خلق گمراہ کڑے دے دیر خلق کی بیلار کڑے دے دا غیر اللہ دے عبادت سوک مڑو تا پرات دی سوک جوندو تا پرات دی قبرونو تا پرات دی کانو بوٹو تا پرات دی خو چرتا نراولم دا فاروق اعظم گندے انسان چھ پیوزے کی دا شرک شائبہ بم پیدا کی دو خطرہ و با جرڑے بیولا ختم ہو لے جرڑے بے ختم ہو لے دا کابین تاویگی او چے حجر اسود لراغے نوی چے کانیاں خرات پتدا چے انکا حجر لا تنفع ولا تضر یو کانے حالانکہ نبیانو کل کڑے دے صحابو کل کڑے دے امام الانبیاء کل کڑے دے دا امت علماء و محدثین کل کڑے دے پا کعبہ کے فٹتے لیکن دا اللہ دا پیغمبر دا صحابی سوئی لا تنفع ولا تضر تنفع و نقصان نشیرہ کولے تو دا نفع و دا نقصان مالک نہیں نو دا ریاض ملگر و دارا تو ہوئے چی دا کعبے کی لگی دلے جنتی کانے دا نفع و دا نقصان مالک ندے نو زمانگا استاسو پا علاقوں کی دا قبرونو دا بری لگی دلی کانی دا نفع و دا نقصان مالک کی دے شی نفع و نقصان دا سولے شی دا وجدہ دیر خلق رازی توافونا خو کئی خو عقیدہ دا شرکی نو سفائدہ نشتے اقبال زکوئی وہی تیرا دل تو ہے صنم آشنا تیرا دل تو ہے صنم آشنا تجھے کیا ملے گا حجاز میں تیرا دل تو ہے صنم آشنا تجھے کیا ملے گا نماز میں زڑ دے دا بوتانوں نے ڈکتے اکد کعبے نا چاپے رتاویگی نو صفائدہ نو رب انہن اضلل کثیرا من الناس فمن تبعنی فانہو منی چاچے زما اتباع اکڑلا نو دا زما دا ڈلی نا دے دا زما ملگرے دے فَإِنَّهُ مِنِّي وَمَنْ عَصَانِي چاچے زمانہ فرمانی اکڑلا نو فَإِنَّكَ غَفُورٌ رَحِيمٌ نو تبخون کے رحم کون کے اللہ ربنا اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عجیب امتحان دے تاسو پخپل کور کی بچی پری خود لی دی اور آغلی ریاض کے ناز سے پخاندان کی پڑکور کی دا سے دو کنا
رورتا او پلارتا حواله کړي دي راغلیه خو بیا هم څومره فکرمند او پریشان چې لرې تینا زار د خلیل الله د قربانینا چې یو معصوم بچی را پورته کړو د الله په حکم او دا نه وی چې الله ولی غلطی می صدا جرم می صدے سو وجد اے اللہ بس را روان اکڑا اور مکی دا حرم دا کعبۃ اللہ پسنگ کی نن خو آباد دے دا غزہ خو پاغ وقت سشینو بے وادن غیر ذی زرعین یو دا سکند دا بالکل شاڑا دا اچھا شاڑا دا نو بشتا دے نہ پکی شنکیشتا دے نہ پکی آبادشتا دے دیر بدا سیچ بچی بومی اولاد بومی لگ سوچ پکی ہو کہہ دیتا یوزہ آبادی کی دا مرکز دا توحید جوڑی کی کنا قربانی غواڑی خواہ پریخول روان شو او داسی زیو پشا گوری دے بچوتا خزور توئی کوروالا اما حاجرہ وچ اے ابراہیم پدے بیابان کی دی چاہتا منگ پری خود لو جواب نور کئی آخر دا نبی خزد نسوئی اللہ امرک بہذا اے ابراہیم دمر خورات ہویا چی آیا ستا رب اللہ در تداویلی دی چی منگا دل تا پریگ دانو سر او خزو چی آو اللہ ویلی دی نو بیا سوئی وی چی زبیا پروانشت دے اذن لا یزیعن اللہ چی اللہ حکم دے نو اللہ با منگا نزایا کئی اللہ با منگا نزایا کئی دے پریخول روان شو او اللہ تے زاری شروع کرلا دعا شروع کرلا کلا چی دا انسان زڑا دردی دلیوی بیا چی دے کل اللہ سپورتا کئی کنا نو دا دعا بالکل دا زڑا دا گہرائے نرا پورتا کی نو سوئی ربنا اے ربا اے ربا دیڑم بنو الفاظو کیوئی رب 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 او دل تسوئی ربنا خیو گد کو دالف ربنا اے ربا انی اسکنت من ذریتی اے اللہ ما دے رکڑل ماو سولا من ذریتی بازی دا اولاد اخپلنا بواد غیر ذی زرعن بواد غیر ذی زرعن پیو دا سکندا وادی کی چه بالکل شڑا ویران دا خود درگاہ تمین دی پریخی قبر تمین دی پریخی سٹیتنا ستا عند بیتک المحرم عند بیتک المحرم اللہ استاد عزت منکور پخوا کے او پسنگ کے میں پریخی دی صد پارا ربنا لیقیم الصلاة اللہ چی مز جاری کی مز جاری کی مز قائم کی نو سوال کو میں اللہ
فجعل افئدة من الناس تهوی الیہم اللہ اگرزائے زلونا دا خلقنا دا باز دا خلقنا چی مائل کیگی دیتا ورزقهم من الثمرات شنکے نشتے خو پا اللہ دمر یقین دے چی روزی دا سنغواڑی میو دیتا یقین ہوئی دیتا عقیدہ ہوئی چی ساس کے دا عبوم نشتے شین ڈکے نشتا او دوا سکی نو دا مگورا چی حالات سنگ دی دا گورا چی دا چا پاس رائے پچا دے بروسہ دا پچا دے توکل اور اعتماد دے نوئی وَارْزُقْهُمْ مِنَ الثَّمَرَاتِ اللہ غلا رزق ورلور کی دمیونا لعلہم یشکرون چستا شکر ادا کون کشی شکر گزارشی میوی خوری او شکر ادا کئی میوی خوری او شکر ادا کئی عجیبہ خبر در تکو پا شعبان کے اس دے روجے نصور و زمخ کے دا خپل استاد محترم دا خپل شیخ القرآن مولانا محمد طیب طاہری صاحب سروں درسو شو ماسپخین پسے نو ماتا آوازو کچھ رازا حالانکہ ارادہ زما داو چی میزا سملم لگ وی رازا گاڑے رائستے ہو کے ناستم ورسر یو دو ملگری نورو وی رازے لگ چکر لزو چکر للاڑو ریستا دے موٹروے خواتا دا سین پا غاڑا یو زی جوڑ کلے فارم ہاؤس دیر خیستا لا جوڑی کی لیا دی نو را روانو پا گاڑی کی ورسر ناسم اغزائی ولی دو دیر دا خون زیده اوبا ورسر رازی دا باسین دا اوبا دا سین دا اوبا لگی او دیر یخا ہوا چلے دا رنگا رنگ چیزونا نو سوئی استاد وی چی سو وقت روز مخی دیر میشتی پکی امنوی وی اللہ تا میں سوالو کو چی اللہ دی زی کے مال یو کنال زی راکی تا الفاظ ویم پاگا ٹیم کی یو عجیبہ غنے کیفیت شو زمان زتاستا دا خیم چی یقین ستو وی سوال میں کو چی اللہ پا دی زی کے مال یو کنال زی راکی چی زی جوڑ کم خو اللہ دے دا پارنا چی زی پکی مستے ہو کم دے دا پارنا اللہ چی زی پکی گناہو نہ ہو کم اللہ دا زی او کنال دے دا پارا راکی چی زڑ میں در دے دے او درسون ہو کم او ستڑے شم دیر چی زی پکی لگ ساتھ دمیل رازم چی سا آزاد کم طول روز درس حکم دش پی اللہ صرف دے دا پارا بیدا سے ماتو قتل وی چی دا محرمات سوال و ارادہ ہم مکوا دا محرمات سوال ہم مکوا ارادہ ہم مکوا خواہش او چی اللہ کم حرام کری ندی دا غین خوان داخلا اللہ چی کمی در باندے حرام کری ندی دا غین خوان داخلا دا جون دے نویما یو کنال اغوختو اللہ را لعلتا اتلس کنال پاول فرصت کرا نورو دا مگورا خپلو حالاتو تا مگورا سوال جاری ساتا ذکر چی کمزور استا حالات تی کمزور استا اللہ ندے کمزور استا حالات دی استا اللہ کمزور ہے ندے
یقین پیدا او شکر د الله په نعمتونو کو لعلهم یشکرون. چا ډیره خسته جمله ویلې ده د اردو، وی خلک هم دغسې ده که نه، د چا ښې جامې ته وګوري دا نشي برداشت کولی، د چا ښه ګاډي ته وګوري دا نشي برداشت کولی، د چا ښې بنگلې ته وګوري دا نشي برداشت کولی. دا بیماری ډیره ده د حسد ده. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمه الله وی الحسد مرض من امراض النفس وهو مرض غالب. دا حسد د زړونو او د روحاني بیمارونو یو لویه بیماری ده، دا ډیره غالبه ده په انسان. ولهذا یقال ما خلا جسد من حسد. تر دې پورې چې متل مشهور شوی دی چې ما خلا جسد من حسد، یو بدن هم د حسد نه خالی نه دی. خو مخکې سوی شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمه الله هغه وی چې فرق دا دی چې الکریم یخفیه واللئیم یبدیه. حسد هر انسان کې را پیدا کیږي، خو په عزتدار او معزز انسان کې چې را پیدا شي هغه پټي دباوي. پیدا شي انسان د کمزور دی که په زړه کې حسد راهم شي دباوي کې پټي نو ختم شي. او کمینه انسان چی، بدبخت انسان چی دکی چی حسد را پورته شنو دی پټي نه یوبدی دی ښکارا کوي پټولې شي نه بیا ښکارا شي. نو سوی د اردو دا یو کس یو جمله دا وی چې اے د الله بندہ حسد کرو گے تو کچھ نہ پاؤ گے، حسد کرو گے تو کچھ نہ پاؤ گے، شکر کرو گے تو گن نہ پاؤ گے. وہ سبحان اللہ سڑیا کہ حسد کرو گے تو کچھ نہ پاؤ گے، کہ حسد کہے نو اس پد پلاس ناراضی، شکر کرو گے تو گن نہ پاؤ گے، او چې شکر کہے نو بیا بے شمارم نکی رب دمر در کی. اللہ اکبر. وارزقهم من الثمرات لعلهم یشکرون. ربنا اے ربا انک تعلم ما نخفی وما نعلن. ستانس شے پڑھن دے ربا تا خبرداری تا پوئیگی پاغس چی منگئی پٹھو وما نعلنو اور چکم منگئی اخکارکو دند دی پدی ام عالمی او کخکارکوی پدی ام پوئے. وما یخفا علی اللہ وما یخفا علی اللہ من شیئن فی الارض ولا فی السماء. او دا اللہ نسشے ندے پٹ سشے نشی پٹے دے پس مکہ و پاسمان کی دا اللہ نسشے پٹے دے. ان اللہ علیم بذات الصدور علام الغیوب عالم الغیب والشہادہ. اگا خواہ غزات تے چی اگا عالم بالسرائر وکاشف للسرائر. زمائر دزلونو پا حالونو عالم دے سشیت پٹ نہ دے. ہر سنہ واقف دے پا ہر سبان دے خبردار دے. نو دا اللہ نے بسوک سپٹ کی. الحمدللہ اللذی وہب لی علی الکبر اسماعیل و اسحاق. دا اللہ مناسب صفتنا اللہ لردی، دا خدا توب صفتنا خاص اللہ لردی. آغازا چمالے را بخلے دے را کڑے دے پا بوڑا والی کی
چې بوډا شویم په دې بوډا والی کې اسماعیل او اسحاق غوندې بچی را کړي دي. الله خو څه وایي د الله نه مې غوښته که نه بوډا شوم خو د الله در مې پرېښی نه دی. او زکریا علیه السلام ته هم وګورئ وایي چې الله سر مې سپین شو، الله هډوکي مې رپېږي کمزوري شو، خو مالکه ستانه چې چا څه شی غوښتلی دی نو بدبخته نه دی پاتې شي. ستانه په غوښتو الله څوک بدبخته کېږي نه. نو الله ورلا د 100 کالو نه بره شوی دی، الله زوی ورکو. خپل خلیل الله 2 زامن ورکړه. نو څه وایي تاسې ته هم وَإِنَّ رَبِّي لَسَمِيعُ الدُّعَاءِ إِنَّ رَبِّي لَسَمِيعُ الدُّعَاءِ یقیناً زما رب دعاګانې اورېدلو والا قبلولو والا دی. در ریاض ملګرو دا راته وایي دعاګانې اورېدلو والا څوک دی؟ قبلولو والا یې څوک دی؟ الله دی. او دا دعا یو داسې عبادت دی چې نن ډېر خلک د دې نه ناخبره دي. د الله نه د غوښتو چل نه ورځي. داسې ده وکړه شړق شي مخ لاسونه را پرېږدي روان یې اړو په دې به پوه نه شي چې ده څه ووایي څه. ای د الله بنده وی با محمد ہوشیار باش، با محمد ہوشیار باش و با خدا دیوانہ باش. محمد صلی اللہ علیہ وسلم په باره کې په هوش شه، ځکه چې که د هغه د مقام نه دی ورله مقام زیات کو نو الله سره به برابر کې نو بیا تبای. او د الله په باره کې دیوانه با چې څومره زیاته کم دی څومره زیاته نو غواړه د الله نه د خپل مالک نه. او الله په خپل وی ادعونی استجب لکم، ادعونی استجب لکم. ما نو غواړه ما ته سوالو کا ما ته زاریو کا. استجب لکم زبې درله قبلوما. اوخ غواړه که نه سترګو نه دې اوښکې وګورځوه ما ته سوال خو وکړه که نه مالک ته. استجب لکم. او یو ډیر عجیبه مقام دی د قرآن. سوی ادعونی استجب لکم ان الذین یستکبرون عن عبادتی، ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین. سوک چې زما دا غوښتنې نه ځان په تکبر کې اچوي چې الله ته زاری کول دته ځان بد ښکارېږي په دې. نو چې د الله په مخ کې د زارۍ نه ځان بچ کړي دا چې د خپل سپکاوی ګڼي نو نتیجه دای چې کاڼي نه غواړي د بوټي نه غواړي در په در بیا سر ټیټي. او چې یو الله ته زاری وکړي نو د بل چا د زارو نه الله وساتي. او قرآن دلته یو عجیب انداز ذکر کړی دی. لږ درته د قرآن در سیر کوم. کله چې چا تپوس وکړو د الله د نبی نه یسألونک عن المحلة، یسألونک عن الاهلة. ستاسو نه د سپوږمۍ په باره کې تپوس کوي میش باره کې کټیږي وړوکې کېږي روکه شي بیا ښکاره شي. لږه توجه غواړم ښه. نو الله وایي قل هي مواقیت للناس.
دس پگمے تپوستے کن اللہ وی قل حبیبتو ویا ہی مواقیت للناس دا دا خلق دا پارا دا اوقات معلوم ولو یو ذریعہ دا دا غرنگ قرآن وی یسألونک عن الشہر الحرام ستانا دا حرمت والا میش بارا کی تپوس کئی نو اللہ وی قل قتال فیہ کبیر چی پدی کی جنگ جگڑا ڈیر لوی گناہ دے قل یسألونک عن الیتاما ستانا دا یتیمانو پا بارا کی تپوس کئی نو قل اصلاح لهم خیر دا دی اصلاح کول قرکار دے قل اویا یسألونکا ماذا ينفقون نو قل ما انفقتم قل اویا چتاسو خرچ کوئی نو دی دی لے ورکے یسألونکا ماذا ينفقون تپوس کی چی سخرچ کو صد اللہ پلارا کیوں لگو نو قل العفو اویا چی تاسے دزاننا تیرے کئے قل دا دیر مثالو ندی سوار لسزیا خلق تپوس کئی نو اللہ پا قل سروی چی حبیبت تو ویا خو یو مقام دادے دا دعا کلا چی خلق تپوس کئی اذا سألک عبادی عنی کلا چستانا زما بندگان زما بارک تپوس کئی نو اللہ دانوی چی قل تو ویا دے ٹول خبرو کے دا قل واسطہ راوستا چی تو ویا خود چی کلا معاملہ دا بندہ دا اللہ رالا چی زما بندہ زما بارکستان تپوس کئی نو دائن دیویل چی تو ویا اللہ پخپل ہوئی چی زما پتا معلوم ہے نو زدر تا پخپل ہوئے فَإِنِّي قَرِيب فَإِنِّي قَرِيب دیر نزدے امزا او یم نزدے خوب باز خلق ہوئی منگناگارانی و اللہ زمانگا ناوری اللہ ساڑی سندہ نہیں ان کو کیا ورطا ہوئی پنجابائی کے چھے اللہ ساڑی سندہ نہیں اللہ زمانگا آوری نا انہاں دی موڑدہ نہیں منگ چے دے قبرونو تولاڑی دا دی خبر اللہ رد کئی نا زمانگا آوری نا دا دی رد کئی نا نوی ساڑی انہاں دے اگے تے انہاں دی انہاں دے اگے منگ با دی تزاری کوئی دی با اللہ تزاری کئی گناہگارانی واللہ ناوری نو اللہ زکوئی اجیب دعوت الدائی اذا دان دا چاویل دی چیزا ناورم اجیب دعوت الدائی اذا دان ستا پا غوختو کی ٹیم لگی دیشی خزما پاوری دلو کے ٹیم نلگی اجیبو دعوت الدائی اذا دان او سوی اللہ وی دق خودوکا کے خلقو چولی ہے کنا ما غرک بربک الکریم ما غرک بربک الکریم آغا کریم ذاتنا چاپ دوکا کے چولے چاگا ناوری ولی ناوری اوری چکل دا لاس خوزولو قابل نوی لاس تی نشو پورتا کولے خلدی نشو خوزولے نو اللہ وی ما آغا ٹیم کی نوی پریخ ہے یخلقکم فی بطون امہاتکم خلقا من بعد خلق فی ظلمات ثلاث هو الذي يصوركم في الارحام كيف يشاء مور پا خیٹا کی پتیارو کی پیر نہ دے خبر ولی نہ دے خبر نبی نہ دے خبر مڑی نہ دی خبر جوندی نہ دی خبر
تر دې پورې چې مور ته دې پته نشته دی چې زما په خېټه کې دندا د بچي لاس جوړېږي که خپۍ جوړېږي نه لږ دی او که جینۍ ده په تکلیف کې دی او که په راحت کې دی نه همیشت پورې په نامه په ذریعه مې درله روزي در کړې ده اوس چې پیدا شوې د مور د سینې نه مې درله د پیو ولې جاری کړې چې غوښتو قابل نه وي نو ما بې غوښتو در کړې ده او چې د لاسو چتولو قابل شوی نو بابا تو ولاړ چې خواجہ نہ دیں گے تو پھر کون دے گا چې خواجہ یې نه راکوي نو بیا به څوک راکوي نو چاته د الله بنده ته خلو ما ته شوالته نه خو جواب نه راځي وای خیر دې کنه وی ادھر وہ در نہ کھولیں گے ادھر ہم در نہ چھوڑیں گے اگر جواب راکی ہے کرنا خوی زبو تا پروتی نو عزیزانو عرض میں دا کہو چید اللہ خلیل دعا کرے دا او اللہ قبول کرے دا بچی ور لور کری دی او دلتا ساگا آخری الفاظ در تویم با خبر ختمو وی رب جعلنی مقیم الصلاة ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا اے ربا اگرزے ماں مجھ قائم کون کے دمجھ پابندی کون کے او زمان بچی ربنا وتقبل دعا اے ربا او تقبل کڑا دعا زمان ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب عجیب دعا دا دنیا هم پکې غوښتلې دا او آخرت پکې هم قیامت پکې هم راوستو الله دې زمونږ او ستاسو حاضری قبول او منظور کی دې ځای ته چې کوم ملګري حاضر شوي الله دې ستاسو ټولو په ژوند مال اولاد او په عزتونو کې برکتونه واچي آخر دعوانا ان الحمدلله سلطان انشاءاللہ دے مولانا صاحب ځای کې ختم قرآن دی خپل ملګرو ته دعوت دی د شرکت وکړي مولانا صاحب بیان وکړي